منگوٹی کسی جی آخش ملی دی دیر تک یہی کھانی میں تو اس کھانی میں بس ضرور لگی اور سنچے روٹے بکھری دغه بغیرت الله شونه هغه مغه مغه رخ کته گزار کی چغه خه مرغان اخری وین داده پر هیڅوک داسې کارونه کی سمر پر خیال دے تا دا غید جدائی دا وجہ نا بیمارا دا راولی ولی داکٹر صاحب سنگا راولا یو دل تا بیمارا دا او بل نوکران ہم خیال نساتی ما شما وا مور تا بے قتل نو خفا کی دا با دے دا پارا ما خور کرولی گلا چل تا با خوش عالم بی او ما شما نو سر بلو بیم کئی
ماشومان دے تیار کر دا سکے چې د نظر نه شي خان راځي څنګه مې تیار کا ها دای چې زو دماغ هم رانا شه جگڑے مکوی وڑے لا بغلو نہ جوڑ بچیا ویلا بغلو نہ جوڑ خان دا ماشوم ډیر بار مرو بسے ولی دې تکڑا ماشوم دې چې نظر نشي او دې پلاس ګل نہ باز بخانو خانو باز ولا جوړ کا معلوم جوړ لارا غلطه شوی وا سم سم حالات وای چې ته دې قبلې ته څنګه اغلې وې ما ماف کا جی زما والا والا ما شو مان دي ابو به زما لا نه ګوري جی او پک پک ته اوتړې ته ته حل وې ما پر نه خدا به ما ما دې زما به ګناه ما سړی سردار سمندر دا چا دا ولی دا پس ما تا آغا سڑے ہوخے چاچی زما رول وجلے تا تا ویم تا ولی نوے دا برکلی ملک نواب خان آخر دا پس ہو مونگ یا جنی را تختولا آغر آنا ملشو شاباز خانا برش آٹولا کبیلا خبر کا چی سردار او جلی شو اور تو اردل با بدل اخلی دا سی بدل چی دن آب خان پا کول کی دا سار بندہ یو با پاتلی شی Thank you.
ملک صاحب پکڑا جا کے اگر ٹپا سو والا تو دیکھو ورزا سوچتی شیما وہ میرے بھی نہیں تو بڑے کے تھا دی نمک کی چستا دے تو پکش پہ لینا وہ دے گولے ماں پو وینو کے سور کی دا یاد لنا جزما دے بدن نہ بدل دے وینو ہر سال ادا کے گی وہ تے نہ جزما بدل ضرور رکھ لے او خیا بی دادو نکی اگر بھی دم دی گلیا نہ ماں شما لو پلار بابا جی بابا جی کو سارو سب خاندان آرام نہیں آوازی دی بی خدا خاطر روکا آوی بھل در والم خدا دے دے دا ترکیب ہمیشہ بانٹے یا گول مجھے سنبھالے گا توڑ دلا تو نواب خان خزا ماشو متا دے گا ورشا چیتن یوم جن دے لال سی ورشا Thank you.
نازو دا تیجنی دا زما د دشمن لور ده دا لجمده د دې پلار زما ورور یو پردی لور ده پاره بچلی و اوس د هغې دا لور زما د فتحې نښه هم ده او ستا دا اصله سردار دا ماشومه د نواب خان لور نه ده دا د کریم خان لور ده کریم خان څوک دی کریم خان د نواب خان اوښې دی او د نواب خان ښځې خپل رور کړه پناه واخېسته هېڅ غم مه کوه که تېر به شي راځه راپسې دا ماشوم سنبال کړه او د دې پالنه به لکه د خپل زوی کړې په ټوله قبیله کښې دا خبره خوره کړه چې دا ساروار نه دی او نوم یې ملنګی دی او ها په اشاره به زما چلې سردار نن راته د قبیلې دستور څه بدل غوندې ښکاري څه مطلب د هرې کامیابۍ ډاکې نه پس دلته یو جسم نوي هو جسم Thank you.
ملنګې دی دل روباله مې ملګری راوستو څنګه ملګری دی بابا نېغ نېغ کور خبرې نه کوي لکه چې ګونګی نه بچې دې ګونګی نه دی لږ خوب دی نابلده دی که نه مر جانې نه د کلثوم څه پته ولګېده او نه د رستم خان مر جانې جاړم سما دلته غټه ګل شو پر دلا نشانو مثال د باغچې د ګل دی ا د باغچې په ګل څوک داوی نه کوي شانو زما ده او په دې به صرف زما حق وي دلته ټولې فیصلې لا په زور کېږي او لا په ظرف زور او ظرف دواړه مسره شته خو د سردار مقابله پې نشي کولی زه سردار ټولې فیصلې په خپل حق کې بدلولی شم ځکه چې سردار زما تره دی ملنگیا ملنگے خنشت چرتا دی ملنگے خنن ڈاکی رترے جرم سزا مرد ہے ڈاکٹر نمکا لارا پیدا لیو نینا خبردار یوم داختر سے نور خود نہیں Ha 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 ha
بوڑھے بسر میں پریخ ہوئے خود بیا دفار خیال ساتھا خوشحالی زمائی نام دے صدار زما خوشحالی دولت دے اور دا ٹول دولت ما تا تا رو بخو زما دا زڑا ارمان پورا شو دا نواب خان زویر ڈاکو شو اور دا کریم خان لور پخو کی گنگرو گانو آجون او چانو انتظار کولو لگنو یہ والا آرکھو نہیں تم از ماں کم کمال آرساتے ملنگیا تداکار پریدی والے نا دل ربا سو سو ظلم یہ تویر لیچ دا خبری ماں تم کوا خود خبر چی پر ماں بانی سر چل شوئے دے ستا او منم آو کستا دا پلار او منم آو کدا سردار او منم آو Tarara
दिलदारा जना गुजरी का दिलदारा बली रात ने कूरी سردار د سمندر سترګې چرم دوکه نشي خوړې دا سره ما په خپل سترګو ولیده هغه ښځه اوس بوډۍ ده او هغه هلک اوس زلوی دی کوم چې د ملنګي کشرې ورور دی بیا ورشه چې یو هم دله ژوندی پاتې نه شي سردار حوصله کوه داسې اور له هوا ورکول خپل ځان سوزول دي هغوی ته څه پته ده چې د هغوی دښمني چا سره ده هلې چې دروغ مو وایې تاسو ټول ډاکه ملګري یې څوک هم په پوره کلي ډاکه نشي اچولی چې تر څو پورې ورسره د کلي د خلکو لاس نه وي صاحب قسم په خدای زه شپه اوس په جومات کې پروت یم ما بدماشي پرې ده چشا صاحب دا ډېر ران سړی دی دلته امیر غلام میخ هم پټه کړې وه نو بیا یې واچوی هوا لاس کې او تر هغې پورې یې بند کړی چې تر کمې پورې دوی حل نه یې ویلې مخکې شي انسپکټر صاحب د دې ډاکوانو څه پته لګول پکار دي غنیا غشپه به زما خوره په لږ څه کې وجلې شوې کریم خانه مونږ سره ستا نه زیات فکر دی ټول لارې مو ته بندي کړې د قانون لاسونه ډېر اوږده دي اخر به یې شي ورګو کې اور یې ماته مینا الله بنا څنګه
پتنگا کے پدے علاقہ کے ابل ملنگیا پیدا شیر ہے بلنگی بچیا سن اکل تو تارا لگو لے گا کہیں ماں بدس رکھ لی خلاص بلا بدیا رشتہ ہوئی آؤ نہیں کہا
یو تتوڑا میں مخوڑلی وا ول انے کرشتہ شانو انا گلم پیش کڑیو شانو تو گل پیش کڑیو دلربا دلربا تن انڈیا خوش آ گئی تو چلدی نانن خاط کی اوشے وعدہ ہوئی تو شہزادہ سو کو تے تصویر لے تن میں پاڑی چ ٹور مت مت کتے شانو دوستاں تو جوڑ ماسم تاں تا کنے نہ ہوئے اور دلا کھانا بدوش دینے کے جو سوال آ گئی جو دے راجو اپنے کم کما تو اکرا کرے تے زمانے سے شو بولے او زمانوں من پر دل دے میری کی باغا سزوائم خدای دې بې خوبا ته بیا په کې صبر خاطر او هغه بنیادو کا گاوسو دې باندې د شپګانو ګولې خراب کړو اکلا سل زل می پورا کرے چی پلار روانے نو اسمان تکم او زمکی تزیاد کورا ولی چی دل تزے پزے کدی دی چکر مکوا و دے کڑو کے بطو ہم یورس پریوزے پریوزم خوا پریوزم استاسو دا ٹولو نا پس دازو نن نا پس بشانو خواتا نزی ولی سا چل شوی دی دازمہ مردی دا شانو چی خالا نزی نو خوب رکم زی دارو خوائی دازمہ حکم دے او در تو زمہ حکم سے نیگی پویا شوی دادا حلی کو خاز وقتی دا کم زی لرا بوتا شو او دا وطا لمو پا رزق کی لتا ہوئی دا خیلتی چاچو دورا در زر دا خیلتی خیال دے نو بیا چکلی ولی خوئی چی روانا دا نو هم دتان دا او دری گا چی لگ دی برابر کم ایست آگا گا گا بیا بکی؟ یا خوب نکو والا چی دا بدل نتنک میدم سکتا ندا سکتا ندا وای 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 دا سی چری نشی کی دے چی سرداری دی زمونگی او کم دا ملنگی چلی گی تاکی خپل سڑی تو مستا کاکا جی دا ملنگی و شانو پا بارا کی ہی سار دا دل لگوارم لوگ شا بیا پس سوچنے کو لاری سمد کتی کا آغا یار دوست نرازی مازغم مخورا کتا زینو لاکشا بورا آغا خانم دوش خلق دے زناور خلق دے دوار با دی تیر کیو خبر و نشد اخبر دانا دا سور زلف کنی شا تا پس پوئی گی تمہیں پا دی سکینے سکینے واخ نای جنوکے سکینے سرا ہر پشتا سرا تلکو خیر دیدی تکمار میں دادا راوستا دیدی ما سره خو د جنکو دپاره سوچې کپرې دي ستاسو د اچولو کپرې خو ما سره نشته زه ځان دپاره خرېنالم یو زوی مې دی د هغه د واده لپاره ورورو سامان غولډوم بچې نو د دیدي لوبې نشته څه شته خو په نش باندې سانسه داسې مې دیدي قسمت رانه جدا کړې ده بچې ها بوبي د قسمت لیکل څوک رانولی شي خدا لوری نو اوسا ترا کپڑے اخایا دم نالی دم نالی دم نالی نو آخر آلی سر جاپانے مال شتا نا چین شتا نا دو گورا بوس کی شتا نا نو تا سر سری ادی چلانگو میرانگو خدما پوزیشن نجوڑی جرورا یہ خیر دا کم دے نا پوری نو خیر او دا پا کول دی دا سوری دا دولین روپو نستا پا سر چڑو دم را خوروانی شتا جدا چیدانگی وانی زلاله نیتا ولی نشم اگشتا دی اڑو خرفوم دا خرسه برا وانی نی خرفوم نی خرته نا نی خرته نا نی خرته نا تم چنگلی خودم نسان دوتو خیاری ماوری آره خمره آره
چنگلے لکھنا سادہ سڑے ظالم بچے ماں خدا سر ٹوٹی پولی جنتی مر گئے دیکھ دلی جنتی مر گئے نہ آگا وہ گورا پسران گا ناستا پاو کی دی او آلو جوڑی بچہ کر دے پینو کو کل ٹوکی خر سے کل سندھرے دے سو کو بابو خود دل دسکے ستا انتظار سما انتظار آو داسترو کے اوکی چپو لشانو بابو سما دا قبیلی خلق پزرونہ یوزے کے دلنا نپری گدی مینا کولو والا دا قبیلو پروانا ساتھی آر رشتے بابو تا یو امانت ماسر دے خدا برانا تا پوسنگے چی کم زیو چرتا ہو نبکے کا نا نا دیکھے زمائے ہو تصویر ہو او بابو سب ایتا بوست کے پا دیر زیر مانے سامنے جگڑا ہو شوا جگڑا؟ چا سر؟ دیو پا ماما نیڈی روبنا غرزائی پا ماما تو ویلے چی خانہ بدوشی نگی سوائی اپو رکھے اس کیا؟ لیلا چھ غنی غنی
ضرور درزم بچیا دا واخله دا سنبالې کړه ماما ته زما سلام کوه خو ګوره په دې لاکه کې شوکې ډېرې کېږي چې ایسار نه شي د تندر ګزار دی را باندې وکړو ودې کړه تو بچی یو خو یې تا کړتې ډېرې زیاتې دي اکا کا اجازت را کړې سلام علیکم وای Ben ne mi şey mi?
نہیں تھی سو کتا ملنگ سواری کلنگ گوڑا یرے کبھا منگا تا ہیچ نہ ہوئے ہو سجی طرح ترائی لپا شرافتی چپ چاپ پدیشی کے دا باس باس سلال آتا خیمو بھو ظالمانو اٹھول دا پر اپس پیسے رکھی کنا مرکے ہوشے ادھرے گئی گورا چپ چاپ نہیں ہو جائیں کنے دا ملنجی نہ خچری ہوں خطا نزیر در کشے دے نو پدے کے بتاوش تو سوک سو ہوئے رنگا چل روستو لے دا آنالو تا گڑے گئے او زمانگ نا روستو کے گئے گورا پتا بشی او پدے بشی چینا دیر روزو نام دکو گروش را زار دے او رے دلے گڑے شای Thank you.
شربت بس کی لا ما اس چه اس کلا چه چه ای نقدی مقدی نلاری ما سر خو کنجه کم نشتاو سبحان ما ماری شتا تا سمره رو بشوار لی اشپیلی دی پریده مال رو بازا دیام دا خفیر اختتا کنم انگه تو نیش رو اختتا کنم او کتا اختتا کنم علیشین ملنگیا ڈاکو پولیس کے ہاتھوں مارا گیا آج کی تازہ خبر
خبر آج کی تازہ خبر بلا گیا پولیس کے ہاتھوں مارا گیا آج کی تازہ خبر بلا گیا ڈاکو پولیس دلا پر کو چلے شو آج کی تازہ خبر آج کی تازہ خبر ہزار چا بازار میں دے مندلے دیر علم میں دے پدی سرگولی دلے بیا دے چا پس خلا واجا کا تے تھینا تھری گزار درا باندھو کو کنا نادی دکی تو سوزلی میں درتے ویلی جے زبا لارا باندھ زم نو ما بس آواز نو مکو زبا دی آواز نو دیر خار فرما کار ول خر ممتیا خار خم در باندې شي پرزو نو سدرا مانی پرزو شي زہر خر زہر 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 خو مزه دا هغه سړی په درشل باندې خرم د چا کور ته چې دلل ستا ډوله را نه نو دي کا کتو خان دې دې ګانو ګوره خو کړتو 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 ترینا تینو ما ته نشي اخیسته وایو نو لم کساو لم ڈیرے میں کو دیکھ بات کی رایا چھوڑا تھا اگر کہو خانے کو سرموں کے جگڑا نہ پڑی انجر ہو ایسے سرکے اگر ڈاک ہونتے آجامہ جنو ملانگیر ڈاکو اگر پولیس ویر تو مل سکا نا ایر کھولے زوان گیا دا سیدے بچے اگر مورے اگر ملانگیر لوا کلی چی پمونگا ڈاکا اگر مرشو ہاں سرا دا تصویر دے مورے ستا پسترو اٹھو کی اسے بچے بابا ہم دچا جوئی نہیں بے خبر چھپا مور اپلار بانے میں ستی دی زدہ تھے گو منم چھ ملنگے اوہ چلے شو دا یہ حقیقت ہے وہ حقیقت دا سوک انکار نہیں شکول ہے خود ما یقین نہ آجی وہ سنو خبر یقین کول پکا دے کاکا جی ملنگے مر شاید ہے سو کوئی چھ ملنگے مر دے گنی تو جوندے رولی ستا چا خیال لے زمانی ما زبت تر آگے پوری جوندے ما در سپوری میں چاہ پل دشمن نہ دے و چلے سا دشمن سوک دے چاہ چی پا مابانی پولیس را وستیو در سو پوری میں چی داغا پکا کرے کی اوبنی ریس کلی تر آگے پوری پا کلا رکھے ننا ما واقعی چی اسمر ملنگیا خد اچھی تمہیں جوندے ہولی دے قبیلی کی خدا مشہور شوا چی ملنگے پولیس ہوا جلو ہاں مرم خوب مرم تر آگے پوری با جوندے ما تر سو پوری میں چستا ور بل نہیں گتا لے ہم دونوں لکھو گے گندا سرا باندھ اوشو
دا لا تبلا خوري
دې وړې سپوږ مې او په تیرو کې راکې دې ها او تاسو نوم دې وړې بجلې نو بیا پرخ شي پکې ضرور راشي.
غر په غر غرو بره کې بانګ د زلفو په ټالو لوب جانان زړه زخمونه م تازه کوه ستارده چا ویلي دي شیخ دې مونځ روزه کړي زه په ډک کې پیالې نیسم هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کړه سردار ستا په موجودګۍ کې دلته په ما ډېر ظلمونه کېږي بیا کوم ظلم وشو تا ما سره یو لوس کړو چې شانو به ستا د اخري ژوند سهاری زه په خپل لوس بیا ولې پردل شانو د بازار د مزدورۍ نه منې کوي دا چا ویلې تر څو پورې چې زه ژوندی یم شانو د بازار نه هېڅوک نشي منې کولی زه د دې قبیلې سردار یم دلته زما حکم چلی دلته هر سړی آزاد دی لږ رانږدې شه که نه نن شپه به ته زما مېلمنه زه خیال لشه منډره خولې ته یې کړه څه یو راځه کېنه چیک معلوم میگی شانو پس راغل ہے شانو خود ما جون دے چپ سیا شانو ایو خانا پدو سے جلی دا آغا صرف دا یو خانا پدو سے جن مرگری جلی دا چی تو فیصل خود وقت کئی با خود آغا چا مرگر پیا کئی جو چا بمدو گی طاقت پی بیا
مې لږ پرانیزه چې ستا د زده ارمان هم پوره شي. ارمان خو مې بیا لا پوره شي چې زه ستا له دا سزا درکوم چې بیا دپاره خلک د خانه بدوشو د سوري نه وېرېږي. څو څو ځله مې درته ویلي دي چې دا کچه کارونه مه کوه. ملنګیره په مزه خبرې کوه او که نه ردي کېږي چې را پرانیزه مې درته. او را پرانیزه زلمیه په یو شرط یې پرېږدمه چې دا ځوان دې راوپرځم خو په عزت پکې پرېږدمه او که ته مړ کړې نو خون به دې د خپلې راړي. تا ته دا منظوره ده؟ منظوره ده. شاباش. خیلی بنیاد و بس آده شرمولو نور مخم بیره کوا. وای ملنګی د پرېښېدو دې بل کوم شرط دی؟ خلاصېدی خو رانه نه شي، خو ته یو بهادر پښتون یې او زه د بهادرانو قدر کوم. ته تلی شي. کولیا پروت دی جواب دی نشته پرو سنگا پارا ناستی چرسی تمامش پتیر شوا او زمازوی کور ترا نگلو سرکو زمازوی دی راستی دیدی کسا خودی نخباری ما شیطانا ام تا خو زمازوی خراب کلو امون چا خراب کلو تخپل من خراب که خوشی تشو پسی گرزی بس از مازوی آوالا چه آتی آتا لیوی آقا یه خو بیبیستار ازی زلمون نمونگا نخلاصی بوا سماشون خونه بیش خیر کرا آوالو پخبل برازی آقا دیر رالو اصم خانا چه دا تلیوی آقا تخلا بیوی ما ملنگیا تا دا خانه با دوشو دستور نبهاد کرد تا زما ته پوښ نه بغې هغه ته مې ته بل پورې ختو زمونږ د قبیلې په دستور کې د یو بهادر زلمي سره لوز پوره کول بغاوت نه دی بهادري ده سردار تا بهادري مونږ خپل مصیبت هم جوړې دی چی دا مصیبتونه خو زمونږ د ژوند سره دي او دا چې سترګې لانه دې پیدا شوي چې زمونږ قبیلې ته په بد نظر وګوري او که ته دومره یارېږې نو بیا دا قبیله پرېږده ملګیا استم خانه بچه زما پړه باندې ارمان دی چې ستا په سر باندې زه د واده سېرې ووینم خو ته هر وخت دې خبرې نه انکار کوې. مورې ما ته اوس ته څو ځله ویلي چې ما څه متن نه څه به په خپله خوښه واده کړو نو بیا ته سمه خبره را لګې چې هغه څوک ده او څه واده دی چې بولم را ونه په خپله واده پته ولګې. د په دواړه غوږو باندې مه وره چې ما ماما د جنانې کتلې نو ډولا راله په دې ور باندې راغلې اخیر را دې شامل دې په بدو کې پکار راغلی که نه غلی شه آرام کړو دا غولې زړې چې در باندې خوم نه اخیر کومې ورځې دپاره په ټول عمر کښې مې ایله نن د سړیتوب کار کو دا مخامخ څه څیزونه ناست دي دا خو ما ته جا
ಅಂದ
تندم را روانو ما خودی چی دخرا را لطا را که منگا کوریا منگا کوریا سمشا ما دلی لطا در که کسرا من دلی که دا گویان که گاڑی پشان دی روانو گره تو بیا دکره دی شورو بیا اوه خور کترینا تری گزار در آبان دیو کو کھنا نسکم چهون نسکم خانم یار راجا سی میں طبیعت سے کمال کرے یار تیرے خوشحالی دی روزے تو اور استاد خدوان کا خان ابو کوئی چتا و منت راجا خان پوا دتی سو کیا ہوئی کرنے یار یار تماشے والے راگری پریش دے سے تماشے ہو کی راجا میں یار چلو خوزا سالو سورم آو کلے ایکا بد میں نہیں ملی الے کدا چلو کا چترا رباب را واخلا او دا زمان دا مندی را لیم
بابو زما د قبیلې خلک په زړونه یو ځای کېدل نه پرېږدي. ته هېچا پروا مه ساته شانو، تر څو چې څه جم دی او که ته رانه وي. زما کور دی
شانو دا زما مور ده دې سلام علي دا جنه او تا سره مور دا یو خانه بدوشه جنه ده چې خپل قسمت ته مرور ده دلته ولې راغستا تا خدمت ته پاره استم خانه پکه مخبوط دې کور ته راغلې خو تا خو باندې پکه ځاګه هر څه چې وي دا بدلته وي استم خانه دا څه وي که ماما دې خبر شو دا هغه په ژبه باندې مڅه ډېري مورې دا اوس زما عزت ده او دا به هم دلته اوسېږي مار پکار دے بالکل لاسونو کې چنج پیو دا زما دي خلی نه خو ور بخلا جوړ کا او ما ته نه ګوري تو غیر نه جوړ کرا او خاندا نور مو خاندا وګلا مبارک شه اخیر شانو هم هغه وکړل چې څه زړه غوښتل خبره کوه دا څه تندر را پرېوتو شانو د قبیلې عزت خاورې دی کو او خپل یار سره وتښتېدا دا څه وی دا یوازې زما بې عزتي نه ده دا د ټولې قبیلې په لمن یو داغ دی او اوس به زه دا داغ د هغوی په وینو وینځم خدای دې بے خوبا سا په ټوله قبیله کې دې زما سترګې ښکته کړې څوک یې ته زه د دې خاوند یم دا رور دی او دا زما ښځه ده دروغ وایي خان بالکل دروغ وایي زه یې د ښځه نه یم شانو زه پرېږده زه په خپلو کړو ډېر پیمانه یم زه چې خپل کور ته ځم دولت دفار خپل غریب ہوندے خاون پر خود رہو تار ہوندے خدا وجل پکار دی نن په کورم چې تا مانا سوغلا سي یو څو ځله مې ته ویلي دي چې دا کچه کارونه مه کوه دوی کوم پلان راغلی چې نصیحتونه راته کوي اوس به درته وښیم Oh, my God.
ملنګي بچي کړو مکو فکر مکو کاکا جی ملنګي په پاتې نه راځي یا کوم مادر تنه چاته نه پوسا او یار ته تا چلستا مورلې فریکل زستا مورلې سمورلې نو بیا سمور سو سمور سو سمندر ورشو د شانو مور پلا خبر کا چرا شو خپل لور فوزی ز پشانو نور ظلم نشم لیدې نازو تاس خبر مکوا بسر تا خبر شو نو سمون بدل تو سی دل ډیر ګران شي سمندر شانو ملنګ د سردار دلا سو وجلې شو نو پاګه جنګ موږ خوده له سجه باب ورکو اخر اغم د کیا اولاد دی دومره ظلم نه پکار ستیر دی بسې ما سریس نشم کولای حقیقت دے شانو ملنگے ددی تبلی نے دی رشتہ ملنگے دا سمندر خان وارا نے دے تا دا پلار دا قاتل دے دے اور شانو دا ماما لور دا کاکا زمون دشمنان زمون پا قبیلے کی اسی کی او دا خبر تا دمارا پنا سا دری دا ہو سکے گا ما دا پلار بدل لے ما آغاز دے تیو میں تیرا پر جوندی پریخن چی زمون گا ارمانو نا پرکی معلومی کی داستی چی تیو مونگا پر مصیبت دوری کی تو پیا خود دی وجل پکار دی دی وجل دم راسا ندی وجل بوری بولت انتظار پکار دی تاسو موږ ما سره خبرې وکړې استم خانه یو خانه به دوسه جنه ما سره کوټې پرې خدای وي تاسو بل زما په انتظار کړو کوي هې کې د خاندان دی عزت سوالو او بیا غو د ستنې را خدای وا تا ترو دي او سره تو کښې ملا ما سره دوکنه ده شوی دا غي خامون دل تر اغلې وغه ځان سره خپل بوتل هغه یو بی ګنا پیغله تاسو چې هغه دې کورو شرم نو قسم مې په خوري چې په کور کې اوسه هم تیر خانه هې دا چې دي خبردار چې رانه شي زده خپل خاندان سمستال پر نشم خطا کولې رو زارې سو کړم مرځانه ته په دې خبرو باندې نه پويږي کوم اولاد چې د مشران خبره نه مني هغه سره انده ته پر پکار دي او زه دې پوښتا کنن نه پتا د دې غانه قدم بار کې خو زه بس تا وخې کارانو ته از کب دې نه وانه ته ته به تر هغه دلته سو ما کدې دې ته ترو حکم یې ورکړي Oh,
شانو د پورتل وادو خوشانو د شانو وادو په پورتل سرچي دا د ما خپل واپلا دا دا فیصله به زماره ټوپک ګوره کوي بیا سن راغې دلته زما یو امانت دی امانت کاکا جی دا هغه ځوان دی چې شانو یې تختولې وه یو ځل ورپسې بیا راغله دا ته جوړتا پته نشته زمون د قبیلې سره وای دی خو زه خانه بدوش نیم شانو خو خانه بدوشه ده او ته شانو اصلول غواړې بیا د هم قبیلې او زلمي سره مقابله کړې که پچ پاتې شوې نو شانو بستم ما ته منظوره ده ریمیا جی سردار دی بوځه او نن شپه به دې دننه مېلمه یې په قبیلې کې اعلان وکړه سبا به مقابلې دا دادی سوک ورته تن نه پوهې ته او ملنګي سره ورونه دي او دې سره وستا په دې ملنګي مقابله کوي هغه څنګه زه به ملنګي مقابله ته مجبورم او سبب دې زه تور خپل کې مقابله کوي یو به پکې مړ شي او بل بجم پاتې شي نو دا هغه مړ په دې آسان شي نانو بوډاګانو یو اعلان واورئ سبا به د شانو حاصلولو دپاره زمونږ په قبیله کې به یو مقابله وي په دې مقابله کې تخار یو زلمی به حساب کړي که تاسو تسو غیرتي ځوان تا نو سبا له دې میدان ته راوځي او مسته بلبله شانو دې وګټي دا مغاره دسته دا؟ زمان خیال نجور بیا چا مرگ راغله ده تا خیال بلکل ٹک ده دا خواه یو ظلمه دا شانو اصنو را پارا مقابل کل غواره زوگ دیتا بدنشبا دا آغا ظلمه ده چی شانو پس راغله هم او تا پریخه هم تا دا زغوارم چی دن بدنانش دوی که زمگا دا کبیلی دا عزت سوال ده دا سی به چری نشی سردار د قبیلې عزت زمونږ د ټول عزت دی او زه به د خپل عزت لپاره د هغه زلمي زوی وکړم نو بیا سبا مقابلې ته ځان تیار کړه مننګیا ته خپله فیصله واپس واخله ولې په مرکین نشته ده مننګیا زه نه غواړم چې ستا د لاسه د مظلومانو وینې توی شي دلوبا تا ته پته نشته
شالو هغه سره مینه کوي. که هغه مړ شو نو شالو به هم مړ شي. خدای دپاره دا ظلم مه کوه. ستا سره د یوې شالو غم دی او دلته د ټولې قبیلې د عزت سوال دی. خو زه څنګه یقین وکړمه چې شانو زما لور که په موږ به یقین راځي دا جامې خو وپېژنې که نه. شانو لپاره جنګیږي او بل به د قبیلې د عزت لپاره. سردار غواړي چې دا دواړه دې وشي. چې تر څو پورې زه ژوندی یم نو داسې به هېڅ هم ونه شي. داسې چې ستا مرګ زما د لاسه دی. یو ځل مې د بوډا مور په جرا پرېښودې، بل ځل مې د بهادارا په نوم باندې پرېښودې، خو نن نن دې هېڅ چېرې نه شم پرېښودې. دومره فرغون مو جوړې ده خانه بدوشه. مرګ او ژوند د خدای په لاس کې دی. امام د خدای نه دا سوال کړی دی چې په هغه ورځ ما له مرګ راکې په کومه ورځ چې زه میدان وبېنم. نو بیا هغه سوال دی نن خدای قبول کړی دی. نن ورځ به ستا د ژوند آخري ورځ وي. نو بیا واخله. ستا دې ستنو وختو مې قسم مورې
چې نن به ټول ځای پاتې لګي. بچه زه په خپلو کړو باندې پښیمانه یم. ما معاف کړه، ما معاف کړه بچه. شانو شانو ما معاف کړه، ما معاف کړه. Come on.